دا میک خو لکه وړوکی دی نه را رسېدي ځای ته دنګ ډکې یې راوړه که نه دا به پکې ونښله دا سیست که که نه بخه ته شعرونه را سره نه وي شته نه تاسو سړی څه ته پرېږده یم نه چې شعر ولیکي شعر ولي ته دې پرېږدي ټلیفون دی ورته الو وعلیکم سلام جی زه یم ته څوک یې او ترې ښه ښه یې جوړې اواز دې یاره صحیح نه راځي په جبڼ کې نه مړه په بریکوټ کې څه کوو واه بریکوټ خو تا د خپله ځان نه وینم ما خو ته بریکوټ نه دی یاد کړی ما که بریکوټ تی وې ما ته مې درګۍ څخه کوټ جبړ مړه ته په کوم ځای کې زه خو ستاسو په دې کینګرلۍ کې وم که دلته چېرته وي په پیناړه کې څه کوې یاده که نه زه ته کینګرګلۍ کې یم ته پیناړه کې څه کوې صحیح ده صحیح ښه یې جوړې نه رښتیا وایه چې په جبڼ کې او که نه په جبڼ کې یم که نه نیازک را سره دی دا څه وایي واو په کینګرګلۍ کې څه کوې بیزې د نه ورکې شوي کو کینګرګلۍ کې رالم ما چې تا لږ وینم یاد شوی مې که نه یاره مونږ خو ستا د وجې اوس په پلی باندې زمونږ په لاره کې به ولاړې چېرته او که نه مونږ په پلی رالو ګین ته دغه لار مونږ ته لنډه ده خو مونږ وې ته به خامخا په دې لاره کې ولاړې او که نه یو شعر خو راته ډالۍ که که نه شعرونه نشته شعرونه ختم شوي خو بس یاره دا خو چې تا سار رابطه کړې وی نو ځان سره به هم دلته راوستی وې چې اوسګار وې مله دا خو زه اتفاقي رالم پارټۍ لا تللی یې هم اتفاقي رالم پټۍ له نو ته ته د کسته ځان د بل کلي کې د کسته ښه خبرې اورې هلکه ایثار شه موږ به اوس واپس درځو که نه تا به جبر نه راځي زه به تا ته اشارې کوم نه رشته درځو زر درځو وایم زر درځو نه بس لاړو خای که تو دلته یې سړیا مالټې خو به دې نه راوړي مالټې مې راوړي دي که نه خو چې ته وې نو مالټې مې دغلته زموږ نه ملګری دی د بوټانو دوکان دی هغه سره یې کېده وایي دا اوتر را کړي دي ښه بس دلته به ته پرتي ښه دي دغه نه دی هغه څو ته یې ګیلو نامه چې د هغه په ځای کې به ته پرتي ها څوک و ګیلو نه دی ګولو څوک دی دا نمبر ستا خپل دی لکه زه ټیک ته ځه ها ولې لکه بیلنس دې خرابېږي که څه زه ټیک ته وم ټیک ته کومه خدای دې راوښکه او دا یو دوه درې ملګري ډېر د لرې نه راغلي وو دې خوا زمونږ او ستاسو دا چې کوم اخري هایټ دی دې ته راختي وو یا لکه دې سره میلاوي لکه مې وغیره خبرې دې هلکه سمې نه راځي بیلنس د سره ختم دی ته رامخکې شه ته خو د خپل شعرونه نه وي ووایه که نه نه بس تو ووایه بس د هغه نه لکه صدر یې نو صدر خو د ما نه اوس مخکې په پروګرامونو کې یي که نه یي نه بیا راځه که نه د هغه صدر نه دی زه درنه لاړم په غرونو باندې واوړېدمه زه درنه لاړم په غرونو باندې واوړېدمه خو دلته هم ستا په یادونو باندې واوړېدمه پروردګار حسن پرسته پیدا کړی یم چې سوات ته لاړم په جنګونو باندې واوړېدمه ډېر
سلامونه ملګرو، ستاسو ملګری نیازه خان یم. ادبي خپرونه د وصال مازدیګر ده او دغه شعرونه د ګران مشر عزیز مانیروال صاحب وو. راغلي یو جبڼ ته د زاید رور کور دی ودان وي، د امین رور دی، منیجر صاحب دی، لقمان دی. راغلو جبڼ ته او د بونیر د دنګو غرونو نه ګران ملګري منیر بونیر، مختار حیران، قادر او بخت دوی راغله. لمونږ یو ناستې را جوړ کړو. دا زمونږ خوشبختي ده، خوشقسمتي ده چې په دغه جبڼ کې د دې سیلۍ ډېره تیزې وي. خو په دغه مازدیګر کې دغه سیلۍ تم شوله، وریځې راخورې دي، ګڼې دي او هغې بیزې ته دې خیال دی ډېر په ورانو ورانو لارو باندې خیږي. نو ډېر ښکلی مازدیګر دی، خو دغه د کیمرې نه شاته دي او مونږ دلته ناست یو، نو دغه به ملګرو ته نه ښکاري. خو یو ښکلی مازدیګر مو را جوړ کړی دی. د ټولو ملګرو د کور ودان وي او الله دې داسې ملګري ډېر کړي چې بغیر لالچه د یو بل سره کیني او د یو بل سره وخاندي، په یو بل پسې نه خاندي، د یو بل سره وخاندي. نو ډېر خوشحاله یم. منیر بونیری مې تر څنګ دی، غواړم چې د هغه نه خواږه خواږه شعرونه نوي نوي واورو، ځکه چې ډېر وخت وشو. هغه به اوس بیا نوی شعر نشته. ها ته صبر وکړه، زه خو خبره کوم. نو دې خبره کوي که نه ده چې نوی نشته. نو منیر بونیری مې تر څنګ دی او غواړو چې د هغه نه خواږه خواږه شعرونه واورو. منیره په خیر راغلې، ستړی مه شې. الله دې وبخه، خو د ده نمبر دی. نه اول ته ووایه، دی به بیا هغه ووایي د ده په شعرونه به بیا فایق کړو. نوي دی نو ما سره خو ګورې، ما ته ګورې څه یاد نه دي. دقه دوه درې شعره دي را سره. دقه ووایه که نه، مالټې خو دې داسې چوپلې لکه ډاکټر چې درته لیکلي. لکه داسې به مونږ وایو په مالټو کې شعرونه. نه نه، یو دوه شعره خو جوړېږي چې ته مونږ ته ووایې که نه یار. نه جوړېږي. وایه مړه بس زاید دلې راغلي دي، زاید دلې ته او امین دلې ته، منیجر صاحب دلې ته، لقمان دلې ته. بس دقه څو شعرونه را سره دي. یو دوه شعرونه به درته خیر دی نوي ووایم. بیا ټک ټوک راځي. صحیح دی. وایي چې په وښو کې دی څه. تاوده خوله سیزي تلوار چرته ونه کې، ګزاره کوه ګزار چرته ونه کې، چې څوک ځان در رسولی شي درځي به وخت نازک ته انتظار چرته ونه کې. ډېر ښه. او دا په دې ځګي کې ورکړه تا ته به اسان شي. نور وایه خواږه خواږه شعرونه، هغه څه ګیلاسونه میلاسونه مات شو. مړه زاړه زاړه وایو چې زاید دلې واوري. سترګې را وورېدې، زړونه مات شو، لکه بنګړي د چا لوزونه مات شو. د شرابیانو مرابیانو جنګو څه ګیلاسونه میلاسونه مات شو. ډېر ښه. دا لیونی هلک را وګرځوئ، د جینکو پسې سټونه مات شو. ډېر ښه. خوب یې د خندا سره تړلی دی، ژوند یې د رڼا سره تړلی دی. تشو دعاګانو ته کار مه وایه، درد یې د دوا سره تړلی دی. ډېر ښه. خیر ترې د جوماته بهر مه غواړه، شر یې د مولا سره تړلی دی. او نور که مې څه یاد شو. داسې یې وخاندل چې موږ ته یې لانجې جوړې کړې او داسې خفه لاړو د ورځو نه یې شپې جوړې کړې. داسې یې وخاندل چې موږ ته یې لانجې جوړې کړې او داسې خفه لاړو د ورځو نه یې شپې جوړې کړې. داسې خبرې یې کولې چې ماین یې کړمه، داسې یې پرېښودم د خلقو یې راته خولې جوړې کړې. ډېر ښه دی یار، ډېر ښه. مننه. داسې خبرې یې کولې چې ماین یې کړم او داسې یې پرېښودم د خلقو یې راته خولې جوړې کړې. او دومره هوښیارو چې په سینې تږی تږی بوتلم، دومره هوښیارو چې په سینې تږی تږی بوتلم، او دومره ساده وم چې ځان ته مې قیسې جوړې کړې. خواته مې کېناست، راته وی منیر نه ته مې خوښې. خواته مې کېناست، راته وی منیر نه ته مې خوښې. بیا خبر نه شوم چې ولې فاصلې جوړې کړې. ډېر ښه دی یار، ډېر ښه دی یار، ډېر ښه. او د خپل زړګي خاطر مې کو، جانان مې نه خفه کو. د خپل زړګي خاطر مې کو، جانان مې نه خفه کو. د جنگ خبرې وې خو ما ترې نه ګیلې جوړې کړې. ډېر ښه. ناس د بېننګو سره څنګ کې نه یم، ناس د بېننګو سره څنګ کې نه یم، ناس د بېننګو سره څنګ کې نه یم، او تر اوسه رنګ د چا په رنګ کې نه یم. د بېننګۍ الزام را پورې نه کې، مړ په سنګر یم په پالنګ کې نه یم. د ګران خبره لاس هم نه نیسم، که څوک مې وجني خو په جنګ کې نه یم. ډېر ښه یاره، ډېر ښه دی یار.
د ګران خبره لاس یې هم نه نیسم که څوک مې وژني خو په جنګ کې نه یم ډېر ښه دی یاره ډېر ښه یار جنګ له زه خو دا ځلې د سترګو جنګ لاسو کې سرونه راواخلی جنګ له زه خو دا ځلې د سترګو جنګ لاسو کې سرونه راواخلی او سر ساقي د بل بوتله لرې که خپل خپل ګیلاسونه راواخلی جنګ له زه خو دا ځلې د سترګو جنګ لاسو کې سرونه راواخلی سر ساقي د بل بوتله لرې که خپل خپل ګیلاسونه راواخلی یاد خو ما ته دوره دي چې د ساره پورې به یې ګیایم خو لکه زاړه به تاسو به اورېدلی وای چې په یو تیلي سیزل شي په دنیا به اعتبار نه کوي انسان یم لالچي یم په ما به اعتبار نه کوي د دې خلکو په زړونو درته ښې پولۍ ولاړې د دې خلکو په مخامخ خندا به اعتبار نه کوي د غر عمره وجوده د یو موټي خاورې جوړې د سا سره اکثر روزي په سا به اعتبار نه کوي قشیرونه به درته ووایم چې سترګې که ښکته راځه ای ملامته راځه بې جرګې بې مرکې بې سوال مینته راځه که چا قبول نه کړې نو په زړه پته راځه ښه وایي چې نورې تبصرې دې په جمال نه کوم بس دی د غنټول په زنه خال نه کوم ما د مینې ته به ځکه نه پرېږدي زه چرې دارو نه خورم پال نه کوم ښکلې مې بلا پکې ځای کړي دي زه د زړه د کور منځ کې دیوال نه کوم تا چې پې واده د راتلو کړې ده څنګه به هرکلی د نوي کال نه کوم خلک د نشې دپاره خیر ټولوي زه به د جانان دپاره سوال نه کوم ویلې دا منیر لیونی شوی دی زه چاله ګلونه په رومال نه کوم او دا مو وایه که نه ورته زه دا هم زاړه دي دا خو مونږ ډېر پخوا په 2016-17 کې ریکارډ کړي دي خو دا رور په خپلو وروڼو کې تنګ شوی نن خدای دې بیا تباه کړه مطلع نه مخته لکه داسې هغه قیسه که اوس زه کوم دوی به بیا خفه کېږي دا اوس دوی ښه وایي چې نن جوړې بیا مالګې زما د زړه پر هر له راوړي نن جوړې بیا مالګې زما د زړه پر هر له راوړي پڼ د غمونو جانان تل زمونږ سر له راوړي وارخطا نه یم هغه دومره بې وادې خو نه دی جانان چې هر ځای وي دیدن به مازدیګر له راوړي په دماکه کې د یو مړ رور خور په دې تمه ده چې مې لالا راځي نکریزې به اختر له راوړي او نور شعرونه نه پکې هېرېږي خو دغه به درته ووایم چې درد په پرهرونو کې تنګ شوی دی خلک په ښارونو کې تنګ شوی دی درد په پرهرونو کې تنګ شوی دی خلک په ښارونو کې تنګ شوی دی چا مندر ګرجې ته زنځیر واچوه څوک په جوماتونو کې تنګ شوی دی یو کور کې اوسېږي خو چې دا ولې رور په خپلو ورونو کې تنګ شوی دی دغه سړی څومره بدنصیبه دی دی زمونږ په زړونو کې تنګ شوی دی لوی شو منیره ستا د لاس بنګړی نور مې مړوندونو کې تنګ شوی دی اوس په مختار صاحب راشي ما ته به مور کله یو کیسه کوله هغه شي ها ما ته به کله مور یوه کیسه کوله او د قیسې سره به یې دا یوه ټپه کوله علمه یو تر بل زارېږئ دنیا د غم ټاله یو هیورانه وشي ده زه لا ماشوم وم زما ذهن پې کار نه کو خو د قیسې د اورېدو نه مې انکار نه کو قیسه دې سر وخوري قیسه مې اړو یاده نه ده خو ټپه راته رایاده شوله د باران شپه راته رایاده شوله یو حادثه راته رایاده شوله چاوې نن بیا په پېښور کې دماکه شوې ده چاوې نن بیا په سرو ګلونو باندې اور پورې دی چاوې نن بیا په ښایستونو باندې اور پورې دی د ډېره درده مې سلګۍ وړې وړې وکړې دومره بېوسه وم چې ځان ته مې خیرې وکړې چې دا سړی څوک دی
دا لیونی څوک دی دا چې هم ما وژني هم تا وژني هم ځان وژني بس انسانان لیوني شوي انسانان وژني دا چې په غیږ کې د اسمان لمنو اور نیولی دا جوړې بیا چا سرو تنکو ګلو ته لور نیولی ای بس دی ښار پرېږده روزګار پرېږده حالات ښه نه دي ما درله کلي کې په خپل ګاونډ کې کور نیولی ډېر ښه دی دا خو ډېر زاړه شعرونه دي چې د خټو ګټو کور وي هر دیوال په لوګو تور وي یو چینار پکې ولاړ وي د چنچڼو پکې شور وي زه راپېږم د یخنۍ نه تا بل کړی راته اور وي خویندې رونه رانه تاو وي بس قیسې د پلار او مور وي زموږ کلي کې نور څه دي لیونی خو لو لور وي بس چې امن وي یارانو نه د زر وي نه د زور وي خوشحالۍ به په ګډا وي لیونی غم به شمکور وي مینهناک خلک مې خوښ وي عکس سپین وي او که تور وي منیر نسکي خو چې وسکي پروت تمامه شپه نسکور وي څوک یې رایاد کړي نو زړګي له مې خفګان راولي څوک یې رایاد کړي نو زړګي له مې خفګان راولي او ریبار به چېرته وي چې نن شپه خو جانان راولي دومره څوک راشي چې قصې د محبت شروع کړي او دومره څوک راشي مړه سم پسې ارمان نه ولي هغه که ډېره مینه خو د بل سره کړې ده زه خو پښتون یم ماته ډېره کناره کړې ده هغه که ډېره مینه خو د بل سره کړې ده زه خو پښتون یم ماته ډېره کناره کړې ده تا له یې ګرانه د قسمت نه خو سیوا در کړې مونږ غریبانو خو ټول عمر ګزاره کړې ده تا له یې ګرانه د قسمت نه هم سیوا در کړې مونږ غریبانو خو ټول عمر ګزاره کړې ده او خپله ورځ جاړم په هیڅ چا هم ناسوده نه یم ستا به بنده یم که په تا مې یو ذره کړې ده